هغه پیغله چې پر خپله ګیره ویاړي. هرنامکور برطانیې میشته پیغله ده او له دې کبله یې د نوم د ریکارډونو په نړیوال کتاب کې ثبت شوی چې کم عمرۍ کې بشپړه ګیره لري. هرنام 14 کلنه وه چې معلومه شوه پالیسټیک سینډروم ناروغي لري. دا داسې ناروغي ده چې له کبله یې د انسان پر بدن پریمانه ویښته راشنه کیږي. پر مخ او بدن د ډیر ویښتو لرلو له کبله هرنام د یو شمېر کسانو له ملنډو سره مخامخ شوه. له همدې کبله کله ناکله خواشیني کېده او وایي څو ځلې د ځان وژلو کوښښ کړی، خو اوس په ټوله نړۍ کې د بدن په هکله مثبت پیغام خپروي. کلونه کېږي چې هرنام له خپله مخه ویښته نه دي خریلي. هرنام وویل تر ډیرو کلونو را سره ظلم کېده، خلکو را باندې ملنډې وهلې، کله ناکله ډیره ناهیلي کېدم، څو ځلې مې فکر وکړ چې ځان ووژنم. وروسته مې ځان سره وویل که پر ما ملنډې وهونکي ژوندي دي زه ولې ژوند ونه کړم. او دا هغه وخت و چې د خپل ژوند واګې مې په خپل لاس کې ونیوي. هغسې ژوند مې پیل کړ چې زړه مې غوښته. خو پوښتنه دا ده چې آیا دغې پریکړې سره د هغې ټولې ستونزې حل شوي؟ نوموړي وایي د واکس له لارې د ویښته پاکولو سره پوست کش شي، ټپي کېږي، سوځي او ځورېږم، ځکه مې له مخې ویښتو پاکول پرېښول او اوس سوکاله یم. په 14 کلنۍ کې د ټولنیزو ارزښتونو خلاف ګیره ساتل د هرنام لپاره اسانه پریکړه نه وه. نوموړي وایي له ګیرې سره ښوونځي ته د تللو تجربه اسان نه وه، خو زه پوهېدم چې ژوند کې د بریا لپاره باید انسان خوښ اوسي. دې سره انسان پیاوړی شي. ستړیا ستونزې ډېرې وي خو پر خپله لاره تګ پکار دی. ټولنه کې ګیره د نارینه‌و د نارینتوب د سمبول په نظر کې کتل کیږي، خو هرنام وایي خوښه ده چې ګیرې ته یې د ښځو پیژندګلوي ورکړه. هغه وایي خپلې ګیرې سره مینه کوم، ما خپلې ګیرې ته یوه پیژندګلوي ورکړه چې د یوه نارینه پر ځای د یوې ښځې ګیره ده.